اصطلاح میدان دی چې اصل کې دا یو ورزشی میدان دی چې دوی په اوس په نظامی میدان بدل کړی ده او دا درې چې الوتکې تاسو وینئ چې په دې کې له دوی نه پاتې دي او یوه دا دی او یوه الوتکه دا دی یوه هغه تر شا ده چې درې وړه تخریب دي له کاره وتلي دي. Ce dai, ce te pati? Vas la, sa ba un sa de andar sa de. Vas la la de, schnei la la de, mi-a la la de, de-a-ndar. Ce-i mă dai, că la bani, ce? Ce-i mă dai, că la bani, ce?